السلام علیکم په خیر اغلی هر کله راشه خپل ټولو مینوالو خپل ټولو دوستان ته زړه کومې زړه تلنه مې ډېر ډېر هر کله ماته وي هم چیر او تاسو ګوري دې ټایم کې پروګرام د کوربا خوندونه او څنګه چې د نوم سره کوربا لفظ چې نو هغه استعمال شوی د دې مطلب دا دی چې زمونږه د پروګرام مرستیال چې دین هغه کوربا ریسټورانت نو شیرا نیر پولیس لائن زمونږه مرستیال دی او د کوربا وینا دا دا چې کوربا کور د میلمنو سنیوی اډیشن چې دینو هغه همیشه په دې چې کلم د پروګرام ته راځم نو څه ناڅه تبدیلی چې دینو هغه شي دی د ماشومانو د اټریکشن د پاره د لویو د پاره او د دې ځای خای سیوا کولو د پاره گاہے بگاہے چلے نو مختلف قسم سونا چلے نو لتے کے خود لے کے دل شیل کا سنگے چے تاسو دی ٹائم کے دا ہاس چے گوڑا چے گورے چے دا دیر دیات اٹریکٹ ہے گو بیا فل ایکشن سرا نو دیر دیات خوان چلے نو آغام کئی کوربا سنگے چے کور دا ملمنو دے نو پدی کسی شک نہیں چے کوربا کے کم ملمانے چے دے رازی دے ہوئی ملمستیا بالکل د یو میلما پشاند چې رینو هغه کیږي د دې ځای خوراکونه چې په هغه کې روایتي خوراکونه دي په هغه کې چې دینو چاینیز دی کانټیننټل دی او اوس په کې سټیکس چې دینو هغه ملاویږي او ماته ستو ویل کنه چې لکه هر قسم دلته کې خوراکونه ملاویږي ډیر زیات پنچ دینو هغه کوي او بیا مختلف قسم داسې د لکه کتا سو ګوري نن په دې کې دا یو سیزر ایڈیشن چې دینو هغه بلوم شوی دی او شیر چې دینو شیر هم راغله دی یو شیر یو قیمه شیر شو بل چې دینو بل شیر هم دی بل طرف تم چې دینو ډیر زیات خپل او خچ دینو هغه لګي او بیا د دې نمبر چې کم دا اړمبنې سیکشن کې دلته کې ځای نن سبا یو ټرین چې دینو هغه چلی دلې د پدې ټرین کې هغه ویډیوز خلک جوړي نو هغه د پاره دا یو بهترین آپشن چې دینو هغه کیږي ما ویل زه مخې داسې کیږي مو داسې تاسو خایم او بیا دغه سره سره نوروم دلته کې نو سبا کوجی چې دا بدلګونه تاسو ته خایم نو نو خار کې کوربا ریسټورانت ده کتر اوسه پورې تاسو ویزیت نه کړي نو زه تاسو ته مې چې تاسو کوربا ریسټورانت ته راتللی شي او د پولیس لائن سره نږدې او مین جی ٹی روڈ باندھے او دل تک تاسو راشه د خو خوراکونو نه د خو زینو نه او د خو یخو هواګانو نه خوشبودار هواګانو نه تاسو خدونه غسل شه زکه چې په هر هوا کې د هر مختلف قسم ګلونه دلته لګیدلې دی غو خوندونه دي دی غو خوشبویان چې نو اغه راځي به دغه سره سره دل دل تک یو بل اضافه چې نو اغه مشوي دا واغه اضافه سره جی اغه اضافه دا ده چې دل تک ماشومان د پاره دا وګوره نو مخامخ یو ډیر ښه غوندې دغه جوړ شوی دی جی سټال چې نو هغه فلحال لګېدلې دي د څه د لوبو د سامانونو او د مختلف قسم چې نو په دې کې دا دي لکه چې هغه که تاسو وګورئ نو دا د ماشومانو د اٹریکشن لپاره لکه دا دي چې هغوی خوشحالي کی بیا د دې سره سره مختلف انشاءالله ان فیوچر به تاسو ګورئ چې په فیوچر کې به بیا نورم خخ سزونو اضافه چې دینو هغه به کیږي او هغه به لکه ډیر زیات لګي لہذا د ستاسو ماشومان چې اوس کله دلته راشي نو هغوی به په دې خبره نورم خوشحالي کی چې هغوی دپاره دومره ښایسته او دومره ښه سٹالز چې دینو هغه لګېدلې ان فیوچر سٹالز نه علاوه به بیا څه کیږي چې تاسو به دلته کې ډیر مزیدار مزیدار ټک شاپ ګورئ جولری شاپ زمونږ خورکه ډیر خویندې دلته داسې راځي کنه چې هغوی وایي جی چې هغوی دپاره هم چې دینو بیا سو اٹریکشن پکار دے بیا ماشومان تک تا سو گورے نو سمرا لوے پلے لینڈ چنے نو آگوی دا پارا کرو او پلے لینڈ چنے نو آگا سمرا خچ دے نو آگا لگی او پا دے ٹائم کے ٹول دل تک چکم راغلی ملمانے دی کاغا ماشومان دی کاغا ٹینیجرز دی کاغا زنانا دی آگوی ماندے مخپل وقت سا دل تا تے رہی او ډیر زیات خوشاله چې دینو آغام دی خاصه به وکړي چې مونږ به چې دینو سٹال خو مو وزیت کو او سٹال نه خو لا مساغستی نه دی اخلوم نه په اینڈ کې چې نو اغستلې م چې نو اغشو دا او به دغه نه پس پس کوجی چې مونږ بزو ریسیپی طرف ته او ګور بچنم ریسیپی کې چې نو زمون سره سړي شه یو خبره تاسو ته کومه واغه دا چې د کم ریسټورانت یا د هوټل کچن چې دی نو هغه اوپن ایئر کی کھلاو ایریا کی نو مطلب دا چې تاسو په هشه چې هغه کم
خوراک چې دینو هغه ور کوي هغه په خپل کوالټي کې په خپل چې کوم پای کې سوزونه استعمالیږي د هغې په کوالټي کې بالکل چې دینو هغه برابري په هغې کې څه سوچ یا فکر نه کول. عمده وجه ده چې د کوربه ریسټورنټ چې څومره دلته کې پخلی چې دینو هغه کېږي هغه که تاسو وګورئ بهر نه داسې مین گیټ دی او مین گیټ نه څنګه انټری چې دینو هغه وشي دلته کې لایو کوکینګ چې دینو هغه روان وي. نن سبا د موسم بالکل اعتبار نشته څه ټایم هم چې دینو هغه باران کېدلې شي او دې ټایم کې داسې لګي د باران چې کم موډ دی هغه بھرپور طریقے سره جوړ شوی دی. خو شکر الحمدلله کوربه ریسټورنټ سره چې دینو سپیس لحاظ سره ډېر زیات ځایونه دي کاه هال خبره مونږ وکړو کاغه دغسې اوپن چې کوم هال دی هغې نو دلته راغلي سه مېلمانه هغوی سره خبره کوو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. رور مسن هم دی ډیر مننه جی. رور مسن هم دی احسان ملک. احسان ملک د کوم ځای راغلی؟ امازو غړې نه جی. امازو غړې نه نو پلار کې بلا شی ریسټورانټ جی کوربه ریسټورانټ والی بس د دې جی چا صفات کړو. ها جی ها جی نصیبت سمرا لکه صحیح وو کنه؟ بالکل صحیح جی تجربه خو خو او ټایم ضایع نه شو. صحیح خزه راغلی او خوشاله یې. خوشاله یې سعید جی. او السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم جی؟ زما جی فرمان نوم. فرمان فرمان می تاسو د امازون راغلی؟ نه جی ز کاټلنګ راغلم جی. کاټلنګ کاټلنګ نه نو تاسو نوم د کایو سوال دی جی چې کاټلنګ نه مطلب دومره لری نو خارتا صرف ریسټورنټ پر کول سکار مو هر چی زمو هو بر سکار نو محمد راځي چې کاټلنګ لازم خپل دوستان سره مرګو سره لازم او دا هم خورینو څنګه تاسو دا مازو کړه د خورې مې دي چې کاټلنګ دی دا بچنګې دي او موږ قربت راځو او دې زنه دې مزیدو سمندر غاړم دا خاص لوکیشن دی او روټیشن هم مزیدار ده خو په شوق راځو په مینا باندې خو دوستان راولې جی او انجوای کو مننه جی. مننه. او د دې ملګری مسلم دی؟ عظیم نوم. عظیم عظیم تاسو باندې قربت ریسټورنټ څنګه ولګیرو؟ جی مو خو اکثر راځو دلته کې ډېر ریشمنت کیږي دا بندا او کولی زیدي او زموږ سره ماشومان هم راځي یقین د دې ځای بار بار وي چې موږ قربت ته بوزو نو بس هغه موږ اکثر مجبور کی اورا شو. صحیح او تاسو خوشاله یې دلته؟ چې دلته ډېر خوشاله یو دلته کې ډېر خوري د مزې زیدي فرقانی دي او جی مننه جی مننه. او دې سره سره چې دا بل ملګری مکسر دا همیشه چې کلم پروګرام کوم لیټ نایټ کوم خو نن چې بل وختي مونږ ویل چې کم راغلی ملمانی دی او چې خبرو کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رور می سنم دی لیکت علی. لیکت علی تاسو بس ویل وړه جی بس کو دا وای چې وای دل تک راځي او د دې صرف تاسو چې اوس کې نو ان شاء الله چې بار بار و راځي او اګری چې ما خو دې صرف دا چې نه دا نور کانه خو جدا خواندې خو تاسو سره دې چې خواند والے نو بیا بار ټیم راځي دا سین غاړه خبرته دارا او ډیر خپل یو والے کې جلد چم چې اوس کله بیا ټیم برازي. صحیح مننه جی مننه جی. ل تر سره غلی ملمانه د غوی سره خبره او د غوی نه پښتنه جی چې غوی کور بار شو ته ول غلی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ضرور مسلم دی محمد ریاض. محمد ریاض بھائی کم زنه غلی او اپ ډا ټاون. اپ ډا ټاون دا نږدې دلته. ها دلته نږدې دی تارونه مخ خیر دی شکر دی خلاص کور بار شو ته بنیزل راغلی کدی نه مخ کې نه دی نه مخ کې راغلی بار بار راځو. ها نو بیا ته تاسو باندې بخلګي زکه برازي بالکل خلګي بالکل سمو دې زې پختي د دې زې انتظامیه. انتظامیه ها صحیح لکه هغه او ماحول. ماحول ډېر زبردست ماحول نو ګور نه نه بارانو شو بالکل ویو د بل ډېر خو ویو د دادې مخامخ بار سخستا. او د دې بای سنوم دي جواد. جواد بای داونی صحیح لګ دا ټریټ نه در چا طرف نه دي ریاض سر محمد ریاض ما سر تاسو ښه ریاض بای د طرف نه ټریټ نو دا مخکې ودی نه پښتنه کواله په څو خوشاله کې دا خپل بس یاران دوستان را یو ځای شو مونږ ویلې پارټي بس قربې ته. ها قربې ته را نو جمعې ورځ وبله نو سبا جنوا نه نه نور سبا جنوا نه تاسو درته ول تو کتلو خندې دغه خبره وا نه نه غس خاص خبره نو بس اسی
یو دیم پروگرام کې لګ زور اور غندې کنه چې پروگرام جوړو کینو گپ شپ لګو رالو پروگرام هم انجوای کو او گپ شپ هم لګولو خپل منځ کې میوبل نه حلاله میز وکړو صحیح او جواد بھائی تاسو باندې خو ډیفینیټلی چې کله لکا دعوت دبل چا طرف نه خون خو کوي کور بازار باندې څنګه لګي بالکل جی ډیر زیات مزه وکړل خدای خدای جی بالکل خمدیدار دی او بای تم ورکې جی وې شرم خبرو کو جی بای نوم سره دی زمانم جی انعام الحق دی انعام الحق انعام الحق بای تکم زه تاسو هم دم دکې زه بیسیکلی اپر دیری اپر دیری پېښور کې وسېګم ها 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 بالکل زبردست ماحول دی جی موسم مزیدار دی ماحول باران راتلو بالکل جی بالکل تاسو انجوائے کی پر خوراک او باران راتلو نمک کی مہربانی خوشاله اوسئ جزاک اللہ خیر او سنور چ کمرہ غلی ملمانی یو سر بم خبر کو غنه بم پختنه کو چ کور بار سپرن پاو سنگ ول موسم ډیر زیات خیسته دی او په دې خیسته موسم کې سره ډیر خپل خپل ګلونه ونه ماشومان ازما سره دی د دې کې غوی ویل جی چې پلی لینڈ ته زوم اوبته مخکې زما سره خبرو کوي کنه پس په پلی لینڈ ته چې نو لارشي السلام علیکم وعلیکم السلام سنوم دې کامل احمد کامل احمد کامل احمد کم جن راغلی یې موږ پېښور پېښور نه او د دې سنوم دې نوم رسال ممتاز او دې ریاض ریحان ریحان دا دی رونه جی ہاں نو چا سره غلی ہے منگا فیملی سره فیملی سره خالق دی خو داسې بولار شو قربت پہلا زل غلی کدی نه مخ کیم راغلی ہے پہلا زل نو څنګه قربا پتا څنګه ولګی دو ډیر ښه او نور وړو د بس وای چا ګوج راشی او کنا نور وړو دیم راځي دا ډیر ښه زی دی اغه تا زیات رتل لکه خوس خوس ولګی دو خوشاله پس سې شوې دې کې جولی ډیر خشته دي جولی لکه فرا کم ده دي او دا دې سیټ اپ لګرا شو داسې بګور کنا زیات تر دوی کې د ماشومانو ته اټریکشن چې کم بایز جوړیږي اغه دا پلی لینڈ چې رینو اغه د بیا دې کې زې زې خاص چې سونه زې چې رینو اغم دي او بابا مو راغله کنا کم نه بابا مو کم ده نو او را شي تاسو برا شي کنا شي السلام علیکم وعلیکم السلام مشه سر تاسو ښه بالکل ټیک ټاک تاسو وایي څنګه ماشاءالله ډیر خجی اور موسم ډیر خیسته ده جی الله پاک باران ورولې ډیر زبردست موسم کوربا دروازه څنګه ولګي کوربا ډیر خري جی کوالټي وایز نور مطلب د لوکیشن وایز ار بهترین پروګرام نو ماشومان چې کمرا غو راشي تاسو دی فرشي راشي ماشومان نو دوی باندې سو لګي دو کنه ریحان تاسو راشي ډیر خوشاله ریحان نو خضر باندې ولګي دو کنه په دوی باندې خوشاله دي ماشومان ټول خوشاله جی سټیسفاید او ماشالله دې دی هغه کوالټي مخه ده خوراک صحیح اور مطلب دې نور انوایرنمنت مخه ده صحیح بهترین دی صحیح نو تاسو لکه چې تاسو له دومره لري نه په خور راغلی نو سوای جی چې خلک نور عمر شي کنه ځکه چې دا سفر موغه دومره وو کو په ګرمه کې ویغه نه پسې نو لکه هغه سې زړه ملاو شو کنه بالکل جی ډیر بهترین دی زما هوټل د مشوره ده چې یو پکنیک د پاره ویکند باندې یا کله چې فری کنه چټی نو بس دلته انجویمنت لپاره بهترین دی انسان فرش کی صحیح ډیر مړه نه خوشاله اوسه خوشاله اوسه عبادت سه سنور راغلی ملګری هغه سره هم خبره کوي سپیشلی کده ما شوونه خبره وکم دوی زیات پدی باندې هم خوشاله کیږي چې دوی دلته کې کور بار ریسټورانت کې دوی لپاره ډیر زیات زه دي زه همیشه تاسو ته یو خبره کوم چې دازې زما په دی باندې فوخته چې دلته کې یو اپ ته جی پاغې د لپاره ویډیوز جوړيږي او ډېر ملګری یو نه دی اوس بلاشه اپ ته نو غراغلی دي پای کې ویډیو جوړي دلته کې موږ سره ملګری دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی ارور مسلم دی زمانو مومن خان دی مومن خان تاسو هم ډېر ویډیوز جوړوي جی الحمدلله نو سمره فالوورز مو دي
فالوورز مور دین 1 ملین دی مور دین 1 ملین فالوورز دی دوی یو ٹک ٹاک پر سب زوم جوړ کم زما بم فالوورز کی دی زما زما بالکل چنه نو غنی جی دراصل کی دا سیب دا زے چکم دے زما مور ستا سو پروگرام گوری کنا خیبر راغلی ددنی پارک دا ہاں ماشاءاللہ نو او جسٹ اس اور یعنی ٹیلی ویژن منی دا پروگرام قتل دے نو مور وینا منی مونږ دل تراغلیو منی نو سنگ کور بار ریسٹورنٹ راغلی دا کم دے پہلا خورا مونږ مانسرینا مانسرینا جی مانسرینا مانسرینا دومرا لرینا راغلی نورانی دے کلی دی صرف دا خیبر والو لگا انٹرٹینمنٹ کڑو دے ریسٹورنٹ نو زما دی والد والدہ صاحبہ دا خواہش ہو کنا جی مونږ بدلتا جو سنگ تاس باندې کور بار ریسٹورنٹ سنگو لگے الحمدللہ پڑھلی اسکلی خونه دی خو انشاءاللہ خاخاری اوس پکوئی جی دیر اور مسنم نے عظمت خان عظمت خان نو اسے اسے دربان کور بار ریسٹورنٹ سنگو لگے الحمدللہ دیر خدے انٹرٹینمنٹ چے کم دے انوائرمنٹ تے کم چے بیوٹی دا لائک ریور سائیڈ دے ویو دے لائٹنگ دی اور ال ایمبینس دے دا دیر گریٹ تے لگا میں منگا الحمدللہ بارم زو رازو لیکن پاکستان او دل زیل اسا یو خو پیکج دے صحیح دا جی نو لکتا سبانه خو لگے دو دیر زبردست راشی ادمرا سفر مو چکڑے دا مانسرے تر دی زے پورے ناغا سنگ نا پیسے وصول چلے پیسے وصول چلے پیسے وصول چلے او دے دیر اور میں سنم دے تمانو اجمل خان دے اجمل اجمل پتہ سنگ او لگے دو دا مالا پختون را دی اردو کی خبر اردو اچھا کوئی بات نہیں اپ اردو میں بات کر سکتے ہیں جی مجھے بھی بہت اچھا لگا میں بھی مانسرے سے آیا ہوں تو یہاں کا انوائرمنٹ بہت اچھا ہے لائٹنگ بھی بہت اچھی ہے ماشاءاللہ سے ویدر بھی بہت اچھا ہے تو میں سب کو یہ بولنا چاہوں گا کیا کہ وہ ادھر آئیں اور یہاں پہ انجوائے کریں ماشاء اللہ یہاں کا ویو بھی بہت اچھے اور یہ لوگ جو ناران کا خان جاتے ہیں یہ فضول ہی جاتے ہیں آئی تھنک یہ جو جگہ ہے میرے خیال سے جو ہے بہت زبردست تھینک یو سو مچ بات کرنے کے لیے اور انجوائے کریں جی تھینک یو جی خپل مور ته زمات اپنا ډیر ډیر سلامونه ډیر مننه خچ دینا ہوئی تو لگی لاندے طرف تو چلے نو معشومان پلے لوبے کئی دیا ہوئی آواز نے چلے نو اگر آزیا کا ڈیر دیا فن کئی اور بیا خاص مہمان ہے چلے نو غم نن راغلی السلام علیکم السلام علیکم سر سنگ الحمد للہ السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو خورا دا وای جی چی نوم مس دے کم جن راغلی ہے نوم امنا دے راغلی مان سرے مان سرے نہ مان سرے خودی رلری دا پلارے کے ڈیر ریسٹورنٹ نو کو بار ریسٹورنٹ والے بس تا په مشوري تا په دغه کول دلته برات لري دغه په تروز بي راو تا سم راغی ز ډیره زیاته خو لګي دره تا څنګه کور بار رستورانت پتا څنګه ولګي دو نا ماشاءالله ډیر خسته ماحول ډیر خسته هوټل ډیر زیاته خسته خده جی جی نو خسته مزدار خیر من جگہ ها نو خوشاله یی تاسو دې کور بار رستورانت جی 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 نو چې اوس مان سره تکله واپس تاسو لار سین تاسو بس وای جی چې کور بار رستورانت څنګه وو جی جی کو نور پاتي هغه بارا جی بیا هغه وو جی ان دې تاسو فیملی سمرا کسان راغلی ای اوس مون راغلی یو پینځه شپه کسان جی ها او د تاسو اوس سنم دی جی سلیمان سلیمان دردم جی تاسو ته دردم جی سلیمان او پتا سو باندې څنګه ولګی دوه ډیر مزدار جی ډیر مزدار ډیر خستا تاسو په ایڈورټایزمنت باندې تاسو په خبر ما کې ټکی او کا تو خیبر کې او کا تو بیا مونږه دا مشهوري کو ته نو دلته ډیر مهرباني نو څنګه پتا سو کور باندې څنګه ولګی ډیر مزدار مننه مننه خوشاله اوسې جی زمونږ دعا ده چې دومره لرنه دوی مان سره نه دي نه غراغلی صرف کور بار رستورانت لپاره نو دلته کې دوی وخت ساتل نو غاده خطیر شي ثانک یو سو مچ مننه خبره کوله لپاره السلام علیکم وعلیکم السلام سر څنګه تاسو خو الحمدلله تاسو نوم چی سره بسم الله الرحمن الرحیم به خو زما دې طرفه ای وی ټی ټولو ټیم ته سلام پېښ کوم او بیا تاسو شکریا دا کوم چې تاسو دلته رااله یو د قربا هوټل چې کوم دې تاسو سونه چې ستاینه وکي نو دونه به کمای ځکه چې دا ډیر خستما هول دی انوایرمنٹ هم خسته دی کوکینګ هم خسته دی صفایي لحاظ سره هم خسته دی هر لحاظ سره چې وګوري کنه نو قربا نمبر 1 دی او زه فضل محمد خبرې کوم دي شهیدونه او دا ما سره ملګری دی وقاص نومي دی دا زماز دی احمد جان او دا محمد یوسف دی صحیح او تاسو مخکې یو پروګرام بلکې ډېر پروګرامونه ما پټي باندې کتلی و انګار افیش نه دی بالکل بالکل فیش خو ان شاء الله که تاسو سره د وکیږي بس تاسو چل د ټیبل تک ورسې به درځم انګار افیش د دې ډېر مزیدار سپنی چر راځي کنه په دا کې ویډیو کې مې کتلی او ټي وی باندې نو ما یې راشنه نه غو خرو څنګه ټرای کو بالکل تاسو ډېر ډېر مننه چې تاسو دلته نو کور بار رستورانت په تاسو څنګه لګی لکه ماحول تاسو سره جی کور بار اوس کوم موږ ډېر رستورانت کې خامخا
ارزه تتلیو کنه خو لکه دی غون دی ماحول چې کم دی او دی غون دی سرویس بل دی نشته دی لوکیشن هم کوم زیدار دی صفائی هم خدا ماحول هم خدی هر لحاظ سره کم دی نو قرب نمبر 1 دی مننه جی مننه خوشاله اوسې جی او دی بچی سره ووم خبره کو او دی دینوم چې نه سره خان دی او ماشاءالله خسه هه محمد یوسفلوم می دی ها راغلی پر وو هوټل تا نو څنګه قربا څنګه دی خوشاله کنا او جی څومره خوشاله بس یہ بے فرازی ہو کنا جی صحیح مننا جی او استاد سنوم دی جی مننا جی احمد جان نوم دی جی تاسو ډیر شکریہ ادا کوم دی جی خیبر نا جی مننا خدا سے ډیر راغلی جی ډیر سٹوڈنٹ کی غرض دی خدا پاک ډیر مزیدار دی جی سروس هم خدای او نور سم انوائرمنٹ هم خسر نور پاک دی کوتل شان دی ویدر هم خسر دی ماشاءاللہ بس نن پاک چار چاند لگے ولا کنا جی مننا بس نور جی داس نشته جی او کانایم مزدار جی موږ ډیر نور رستورانت هم چکلې ده دغه سبل صحیح مننه خوشاله اوسې جی او دې طرف ته بوم وکاس بھائی ته بوم راشو جی وکاس بھائی تاسو ډم بنی زل راغلی کې دینه مخکې راغلی بوم راغلی بار بار راځي ته ها نو څنګه در باندې لګي کور بار شو بس دې زه کو کې نه ډیر خستا ده هم دا کوم څه صفائی بل دا د وړو د پاره له زمینه دي کې د پاره عام خدي مننه جی خوشاله اوسې جی وکاس بھائی او زمونږ دواره چې تاسو کم دای بای وای جی چې مونږه اراده را چې انګارا فش نو هغه به ټرای کو نو ولدیو کې چې تاسو ته ډیره زیاته خو لګیا سم زمونږ سیګنیچر ریسیپی کې یو ریسیپی دا نو ډیره زیاته خده جی سو نور راغلی ملمانو سره به خبرې کوو جی تاسو سره باز د مونږه چې کوم سیګنیچر ریسیپیز کې سر داسو خاص ریسیپیز چې هغه سر زمونږه شیف د زړه اني زیدي او هغه سره سره دلته چې کوم کلین کې څومره مهلمانی وي او هم خوخی نو هغه ریسیپی بس السلام علیکم هغه هم تاسو سره شیر کوم نن سر نوی ریسیپی چې نو هغه سره هغه زمونږه شیف نه په پخله پختنه کوو د تاسو سره خپل تعارف چره نو هغه هم کوي راشد خان بھائی دی السلام علیکم السلام جی تاسو څنګه یې زه بالکل ټیک ټاک راشد بھائی نن بس جوړو نن ګریل چیکن جوړو ګریل چیکن او ویډ رائس ورسره ګارلیک رائس ورسره جوړو ګارلیک رائس ګارلیک رائس تیر شي ویزل چې کوم تاسو سټیک جوړ کړو ریلی amazing ډیر مزیدار ډیر دی تاسو دومره سافت او دومره ټینډر او دومره جوسی چې کتا سوچر خنه خزه تم لاشي هغه سټیک مشکل دی تاسو تم لاشي ډیر دی تاسو ویل ډن ها جی نن موږ جوړو گرل چیکن وذ رائس جوړو وذ رائس او ګارلیک رائس پي ها جی ګارلیک نو دې ساس وچ کوم جوړو غوړ ساس مې جوړو کوم یو ساس ریډ ساس ریډ ساس آی کوم ماشوم استعمالو نو بس دا به ما خپل جبه مو ډیر تعریفونه وکړو ډیر شي ځل کو نه میرا باندې وکړي صحیح ده خانو دې د پرس پکار دی دغه بار جی اوس فینل خو موږ دا بریس چیکن واغسته صحیح ده بریس چیکن او بیا وسره موږ دې سره ګارلیک اچو دي کی صحیح ده چیکن میرینیشن دي کنه صحیح ده او د دې چې کوم دې ساس ته صحیح ریډ ساس هغه کې اچو هاټ ساس صحیح ده جی لکه نه ګارلیک به اچو ٹھیک شو جی صحیح ده اگر بس مالګا صحیح تور مرچ کې به اچو بچ کرش چیکن تور مرچ کې اچو اوکے او کرش چیلی چیکن نه دړا مرچ اچو دړا مرچ ابر اچو ٹھیک ده بیا به اخر بس چیکن دې لک ساس ته ما مسټه ورته وای ابر لک اچو صحیح ده دا باقي کې میرینیشن مونږ کیدو تقریبا یو 2 ګنټه صحیح بس 2 ګنټه پس په دمو دغه دا گریل باندې پخو صحیح ده بیا هغه په دمو دا موږ سره بل گریل دی پری بیگ هارد کول لګو صحیح چې موږ پوښ بیا د دې موږ شیپ ورکو شیپ صحیح دی وکړ خیر راځي صحیح بلیک کلر کې کر خیر راځي گریل شي دا صحیح دا گریل باندې جوړیږي خمزه گریل چیکن مومي صحیح او موږ رائس بوایل کړی دی صحیح هغه موږ ګارلیک رائس جوړیږي ګارلیک رائس زما فیورټ ترين رائس کړی زما هر رائس ډیر زیات پکی ګارلیک رائس لګی چې کوم پندې ها چوایس بری کنه دا خلک دغه سره خوړی شي دا ویجیټیبلز هم خوړی شي صحیح سټټ ویجیټیبلز ورته هغه سره خوړی شي صحیح او دی رائس سره خوړی شي صحیح ده جی او خلک چې کوم دی هغه موږ میش پټو یا میش پټو سره خوړی شي صحیح ده بالکل بس دای چې رینو دی ورسره رائس سرو کوي چې څوک د چا خپل خوخی کڅوک چې رینو وایي چې مونږ ته میش پټو را کوي گولڈن پټو را کوي سوته ویجیټیبل را کوي بوایل ویجیټیبل را کوي رائس کې یو کې دغه چې رینو هغه تاسو چینجینګ کول غواړي هغه هر څه کول شي تاسو ریسیپی جوړه چې دوی په ستري کې سره دوی کوي
صحیح دا بل کولو صحیح شو اوکے دا سٹفنگ لگا وال دس چڑے سر بدا مو صحیح شو دا کل پوک شو دی مو چیز بل صحیح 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 دا جی صحیح چاجی سوم ضرورت سوم رہی سب سارے کنا کباب چلی ودی اج گڑا مرچ گڑا مرچ کم صحیح دا اوکے تب ہاٹ اینڈ سپائسی لگی دا سپائسی دا وائٹ پیپر شو دی سر صحیح ٹومیٹو ساس پر ایک لگا ماما سیتا سوس پر ایک دوئی چنے دعوا چھے وہ لوگ پروگرام ڈیر زیات خوند کو کوربا ریسٹورینٹ کے چکم راغلی مہمانو دے وہی سرا خبر ہے ترے ڈیر زیات خوند چرے نو اغم ترا کو دے سرا سرا سنوی ایڈیشن چکم شیو اغم ڈیر زیات خو لگی دو بیا دے غی سرا سرا کم ریسیپی دومرا مزیدارا دومرا زیات خاص سہ دین اشتہ ڈیر زیات خوند غی مو کو یقینا ادستا سبوم نے منے ایپیسوڈ چرے نو اغم خوښ شوی او تاسو بوم چرے نو راتل غواڑے کوربا ریسٹورینٹ تا وغی دا پارا اغه خلکو ته چا تر سره پورې لا پته نشته چې کوربا ریسټورانت کم ځای کې نه اغه ته بزوې مې چې کوربا ریسټورانت نو شهر کې دې مین جی ٹی روډ او نیر پولیس لائن سره او کوربا څنګه چې کور د میلمنو نه نو دلته کې تاسو راشه د دې ځای خوراکونو نه د دې ځای چې کم ماحول دې اغه نه د دې ځای چې کم سیټینګ ایریا دا اغه نه خپل بچو ته د دې ځای پلی لینډ چې کم دې دې نه خوندونه ورکول شي او د خپل وخت ساتره نو اغه د خپل جون یادگار ترين جوړول شي ان شاء الله که جون وفاو کتا سره بیا ملاقات کیږي خپل ډیر دیات خیال ساتي په خپل دواګانو کې خپل خبرو خپل محفلونو کې مونږ یا ساتي پاکستان زنده باد لالا فاما